دا یو سړی چې مې ناڅاپه را په یاد شي اکثر، دا یو سړی چې مې ناڅاپه را په یاد شي اکثر، خطیز دا چې دغه یو سړی سره مې څه رشته ده. ګرانو کتونکو، ګرانو مینوالو، زیم ستاسو کوربه، ستاسو ورور شیراز احمد شیرازی، او پروګرام د نندیال مازیګری کې درته یو وارې بیا هرکلی وایم. هیله لرم چې ټول به روغ جوړ یې او د ژوند په ښې شیبو کې به یې. کتونکو، تاسو فرمایش کړی وو چې رفیق شاه رفیق صاحب سره یو پروګرام بل وکړئ. نن موږ راغلی یو او پروګرام نندیال مازیګری راوړی دی یو وارې بیا میدان کړي ته، او سره ناست دی رفیق شاه رفیق صاحب. رفیق صاحب، څه به ویل غواړئ خپل مینهوالو ته، کومو چې موږ مجبور کړو موږ ستاسو خواته یو وارې بیا رالو؟ شروع کوم په نامه د هغه خدای چې لوی بخونکی او مهربانه دی. شیراز رور، ستاسو ډیره ډیره مننه کوم چې تاسو یو وارې بیا زه د نندیال مازیګری کې میلمه کړم، او خپل د مینهوالو ډیره ډیره زیاته مننه کوم چې هغوی هم تاسو مجبوره کړی چې تاسو یو وارې بیا زما خواته راغلی. نو زه چې څومره مننه وکم بیا به هم کم وي. ډیره ډیره مننه رفیق صاحب. مینهوالو ته به څه ویل غواړئ؟ داسې نوې غزل لیکلې وي، نوې نظم لیکلې وي، نو خپل مینهوالو ته، زموږ کتونکو ته وړاندې کوي. یقیناً چې ډیره مننه به وي ستاسو. بالکل، یو غزل به ویم ستاسو د دې پروګرام د نندیاړ مازیګری چې کوم دی، د دې ما په سوشل میډیا باندې، فیسبوک په پاڼه باندې امبارې پروګرامونه وکتل. یقیناً چې دا پروګرامونه چې کوم دی، دا مینهوال خوښي، او دې سره دا زلمی شاعران چې کوم دی، دا ډیر مخکې تشله. ځکه چې ستاسو یو پروګرام کړیو مختار ستومان صاحب، غالباً هغه ما مخکې هغه سره ملاقات نه و شوی چرته. دا ستاسو د پروګرام د نندیاړ مازیګری برکت و چې هغه ما ته هم پته ولګېده چې د مختار ستومان په نوم باندې هم داسې څوک شاعر شته ستاسو په کلي کې چې هغه شاعري کوي، او دغه شانتې ډیر نور زلمی شاعران هم تاسو رامخې ته کړل. نو ډیر ډیر غټ کار تاسو کوئ، ډیر زیات د ستاینې وړ کار تاسو کوئ. نو تاسو د غزل فرمایش کړی دی، نو زه به خپلو مینهوالو ته یو غزل ډالۍ کوم چې ستا ظلمونو ناکړدو ته مې لا اوس هم همت ځوان دی. ستا ظلمونو ناکړدو ته مې لا اوس هم همت ځوان دی، ته به هم وایې چې داس عجیبه غوندې انسان دی. ستا ظلمونو ناکړدو ته مې لا اوس هم همت ځوان دی، ته به هم وایې چې داس عجیبه غوندې انسان دی. او د قدرت فطرت ته ګوره، هر خزان پسې بهار وي. د قدرت فطرت ته ګوره، هر خزان پسې بهار وي. زما بل شانته فطرت دی، په خزان پسې خزان دی. او مینې نور ټول ارمانونه منزلونه رانه هیر کړل. مینې نور ټول ارمانونه منزلونه رانه هیر کړل. ستا کېده مې اوس منزل دی، ستا لیده مې اوس ارمان دی. او څنګه زه به یم خاموشه، څنګه قلم به مې خاموش وي. څنګه زه به یم خاموشه، څنګه قلم به مې خاموش وي. یو د هجر توره شپه ده، بل د پاسه نه باران دی. ډیره مننه. څنګه زه به یم خاموشه، څنګه قلم به مې خاموش وي. یو د هجر توره شپه ده، بل د پاسه نه باران دی. او دا سړی چې د جنت د پاره وژني بل انسان له، دا سړی چې د جنت د پاره وژني بل انسان له، دې سړي له فتوا غواړم چې کافر که مسلمان دی. او ډیره مننه. هسې عام غوندې سړی وو خو چې ما په غزل یاد کړ. اوس یې هر څوک نامه اخلي، اوس جوړ شوی ترې جانان دی. ډیر زبردست رفیق صاحب شعر دوباره وایسته، ډیره مننه. ډیره مننه. هسې عام غوندې سړی وو خو چې ما په غزل یاد کړ، اوس یې هر څوک نامه اخلي، اوس جوړ شوی ترې جانان دی. او ورلخټه منګه خپلو په خولو داغې گلی، ورلخټه منګه خپلو په خولو داغې گلی، که هر څو د خټو کور دی خو په منګه باندې ګران دی. او تا چې څومره د زړه کور مې وران کړی باور وکړه، تا چې څومره د زړه کور مې وران کړی باور وکړه، دومره اوس د زړګي کور مې بس په تا باندې ودان دی. او ځکه ځان در باندې مړ کم، دا به هم ګوریلا کم وي. ته که تش راته راګورې، دا دې هم په ما احسان دی. ډیره مننه. ځکه ځان در باندې مړ کم، دا به هم ګوریلا کم وي. ته که تش راته راګورې، دا دې هم په ما احسان دی. او ستا په نوم د رفیق واړه شاعري د بختورې، ستا په نوم د رفیق واړه شاعري د بختورې، ستا نامه د هغه واړه شاعرۍ لره عنوان دی. ډیر ښه رفیق صاحب، ډیر ښه، ډیر زبردست. داسې خو ته نه پوهېدم رفیق شاه رفیق صاحب دومره په اسانه مند کې. ستاسو شاعري ډیر خوند کوي، ډیره مزه کوي، او سړی وایي چې ستاسو شاعري ما هر وخت اورېدلې. یو کلام، یو غزل قبل را سره شیر کی،
ډیر خوند به وکړي. ډیره مننه. چا باندې زیات او په چا کم ملګرو، چا باندې زیات او په چا کم ملګرو، خو وی په هر چا باندې غم ملګرو. ډیر ښه. او بده خبره ده چا هم نه منم، بده خبره ده چا هم نه منم، خو ښه ده هر چا به منم ملګرو. او تودې حجرې هغه تودې اشرې، تودې حجرې هغه تودې اشرې، هغه اتڼې چم په چم ملګرو. او هغه به هم راته کتل په خندا، هغه به هم راته کتل په خندا، یوازې زه خو نه یم ګرم ملګرو. او ما وی بچې مکتب ته ولې نه ځي، ما وی بچې مکتب ته ولې نه ځي، ما وی بچې مکتب ته ولې نه ځي، هغه وی مړ بشم په بم ملګرو. واه ډېر دوباره وایې په سپری زبردست. ډېر مننه. ما وی بچې مکتب ته ولې نه ځي، هغه وی مړ بشم په بم ملګرو. او که به شهرت د پاره کړم شاعري، که به شهرت د پاره کړم شاعري، نو وی په خدای مې د قسم ملګرو. او د مور او پلار نه ازاري چې وسوک، د مور او پلار نه ازاري چې وسوک، چرته به هم ناراضي سم ملګرو. او شعر دې چې د دې آزاد وطن په هر یو خار کې، د دې آزاد وطن په هر یو خار کې، یره خورا په هر قدم ملګرو. او هر څوک زړه د رفیق چوي د غمه، هر څوک زړه د رفیق چوي د غمه، خو نوي سترګو کې نم ملګرو. ډېر ښه رفیق صاحب، ډېر زبردست. هر څوک زړه د رفیق چوي د غمه، هر څوک زړه د رفیق چوي د غمه، خو لږو بسترګو کې نم ملګرو. کتونکو رفیق شاه رفیق صاحب سره خوا کې ناست یو، یقینا چې ډېر خوندور خوندور کلامونه هغه پیش کوي او ډېر خوندور پروګرام زمونږ روان دی. خو ټایم ډېر شو او رفیق صاحب نه اجازت غواړو، خو رفیق صاحب که په اخره کې یو کلام زمونږ مسافرو ته، کوم چې په خپل وطن کې دي یا که بل وطن کې دي، هغه هم تاسو ډېر خوښوي، هغو ته په اخره کې یو کلام پیش کړي، تاسو به اجازت غواړو. تاسو به ډېرې مننه. ډېره مننه. وخت ډېر شو، یو لنډ بهر غزل چې کوم دی هغه به مسافر وروڼو ته سپیشلی ډالۍ کوم. غزل چې وړې وړې خبرې، وړې وړې خبرې د سپینې خولې خبرې، وړې وړې خبرې د سپینې خولې خبرې، ستا تصویرونو سره کوم د شپې خبرې، ستا تصویرونو سره کوم د شپې خبرې، هسې خو ګوره کنه که نه کوې خبرې، هسې خو ګوره کنه که نه کوې خبرې، په ما خوږې ولېږي کوي ترخې خبرې. او مخکې په خیال د قدم، مخکې په خیال د قدم، پرېږ د زړې خبرې. او نورې پریدرې باره، نورې پریدرې باره، کړه د هغې خبرې. او بس که خوش لکنه، بس که خوش لکنه، سل شار بی خبرې، سل شار بی خبرې. ډېر مننه. بل ځای کې نه کوي څوک، بل ځای کې نه کوي څوک، د کور کوسی خبرې. او زیات وخت نه اخلم زه، زیات وخت نه اخلم زه، او کړه دوه درې خبرې، او کړه دوه درې خبرې، زیات وخت نه اخلم زه، او کړه دوه درې خبرې. او رفیق هر چا سره کوا خوږې خبرې، رفیق هر چا سره کوا خوږې خبرې. کتونکو تاسو فرمایش کړی وو چې رفیق شاه رفیق صاحب سره یو پروګرام بلو کوي، د موږ د هغو خوا ته رالو، هغوی سره خبرې وکړي، هغو تاسو ته کلامونه پیش کړو. رفیق شاه رفیق صاحب وایي چې وکړي که زما تپوس چې څنګه زندگی کوي، وکړي که زما تپوس چې څنګه زندگی کوي، وایه ورته یاره ستا په حسن شاعري کوي. کتونکو د رفیق شاه رفیق صاحب دغه شعر سره به تاسو نه غواړو اجازت. تاسو ته به په اخره کې دغه ریکویسټ کوو، دغه گزارش کوو چې زمونږ دا ویډیو شیر کړئ، زمونږ چینل سبسکرایب کړئ، او زمونږ پیج چې کوم دی هغه لایک کړئ. په لوی الله مسپارم، د لوی الله په امان.